السلام علیکم ملګرو، ستړي مشئ، په خیر هلئ. امید لرم چې ښه به یې، خوشحاله به یې، د ژوند نه به مزې اخلئ. د مصروفیاتو په وجه باندې زما چینل ته څه نوې ویډیو هم نه وه راغلې او زما د امید دی چې تاسو به تمه هم کوله، په تم به هم وې. خو زه ښاده و باد اوسې ستاسو ټیم نه لم. طارق صاحب سره یو دوه خبرې کومه او د طارق صاحب د خبرو نه تر وروستو بیا زه یو نغمه غږوم. امید لرم چې ستاسو به خوښه شي. طارق صاحب په کوم وخت کې چې تاسو کیسټې کولې نو ستاسو د لیکوانۍ په دور کې کومې داسې سندرې وې یا کومې لوبې وې چې خلکو به ډېرې زیاتې خوښولې په ریډیو باندې مو په کیسټو باندې؟ په تیزه به وې شیرینې ګاڼه چې ده نو د کم وخت دی دا اوس هم خلک غواړي پرورو کې لکه دمونه د کم وخت ګانې دي او میاشت بس چې ګاڼه وچلېږي هغه بس ختمه شي بله به پسې راشي. بس طارق دې مینوالو ته همدا ګاڼه وغږوه، پرورو کې د قدمونه نغمه کې ځه. دریابا جوړو نظر چم دس دریابا جوړو نظر چم دلر لره ملمانه ورسره دینا لیلا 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 ورورو کې د قدمونه لیلا ورورو کې د قدمونه ښاد او باد او بریالي اوسئ. دا طارق استاد و چې تاسو سره خپل یو سندره شیر کړه. د ده په لیکوانه ډېر ښایسته غږ و. د فتح خان استاد پر ویرونو کې راځي او ډېر زبردست اواز و. خو طارق استاد اوس ډېر زیات کمزوری هم شو، بیمار هم دی. خو نن په پېښه باندې دلته راغلی وم او چې ستاسو په دور کې کومې ګانې غږېدې نو دا په ریډیو باندې هم شوي دي او دوی راته اوس دلته نشر هم کړه نو ډېر خوندونه هم ترې واخیستل، ډېر خوند یې مو وکړ. ښاد او آباد او بریالي اوسئ. خپل ورور جان محمد جاني له او طارق صاحب له ورکړئ اجازت د لوی الله په امان.